د قوشتیپې کانال چې د هیواد شاړو او جلوهلو دښتو یې له کلونو کلونو راهیسې انتظار کړی. دا دی سلګونه شرکتونه لګیا دي او کارونه یې په خورا ګړندیتوب پر مخ روان دي. یاد کانال د 215 کیلومترو په اوږدوالي د بلخ له کلدار ولسوالۍ پیل له جوزجان تیریږي او د پاریا پندخوی ولسوالۍ کې پای مومي. د امو دا څپې به په هیواد زرغون پرش وغوړوي او سمسور افغانستان به په سیمه کې د سیالانو سیال وګرځوي. د قوشتیپې کانال چې له بشپړېدو سره سم به په هیواد کې اقتصادي انقلاب راولي. د 102 په شاوخوا کې شرکتونه شپه ورځ لګیا دي او کارونه به یې په ژمي کې هم په نورمال ډول دوام ولري، چې اوسمهال نږدې 40 کیلومتره کیندل شوی او په روان کال کې به یې د بلې برخې د ډیزاین چارې هم بشپړې شي. دا زیاتوي چې یاد کانال 22 نور پرایی کانالونه هم لري چې له کارونو سره یې هم مهال د ملي پراختیا ادارې له لوري په زراعتي او صنعتي کمپلیکس هم کار روان دی، چې په نږدې راتلونکي کې به هیوادوالو ته د ځمکې د ویش لړۍ هم پیل شي. و بر علاوه از 285 کیلومتر کانال اساسی ما 22 کانال فرعی داریم که طول مجموعی از او 535 کیلومتر میشه. و ما مرحله سوم ما یا فیز سوم از این پروژه توزیع زمین های زراعتی است که انشالله فعلا انکشاف ملی سر طرز عملش کار میکنه که بعدا با آگاهی هموطنان ما رسانده خواهد شد. و همزمان با تطبیق کانال خشتپه کمپلکس زراعتی و کمپلکس صنعتی هم از طرف اداره انکشاف ملی طرح و دیزاین شده که به زودی انشالله این دو کمپلکس هم به مرحله اجرا گذاشته. په همدې حال کې د شمال سندیزی حوزې مسؤول وایي په کارونو کې ډیر پرمختګ راغلی او پرته له کومې ستونزې هر شرکت په خپله اړونده سیمه کې لګیا دی او کار کوي.